ستال شانا صدقش طالب جانا طول جهان دے نظرانش طالب جانا چه قرآن عظیم الشان دے پک زیکڑو افرین دے پا سینش طالب جانا ماش بعض خلق عجیبرا سر اوران دی بعض خلق عجیبرا سر اوران دی د توحید پا عقیدرا سر اوران دی سنورو شملورو سر گرزم سنورو شملورو سر گرزم دوی پا دغا یو قصر اثر وران دی دا بیننگا بی غیرت کلیوال می دا بیننگا بی غیرت کلیوال می دا جهاد پا نظریه را اثر وران دی او دا کور کلی تزاتی دشمنی نشتا دا کور کلی تزاتی دشمنی نشتا د کور کلی تزاتی دشمنی نشتا په سنگر او مدرسه را سره وران دی زما عزت مندو اساتذه کرام موجود دی ګڼ شمېر علما موجود دی زر دوی مخکې خبرې کول ډېره غټه بې دبي ګڼم خو لیکن الامر فوق الادب امر وشو دا هوی په اجازت سره د قرآن پاک عظیم الشان د هغې په باره کې تاسو ته یو څو خبرې وړاندې کوم زما عزتمندو دا کلام هغه کتاب دی رب ذوالجلال دا هغه پیغمبر ته ورکړی و زما عزتمندو چې زمونږ د دواړو جهانو سردار حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته الله پاک دغه آخری نبی ته دغه آخری کتاب ورکړی دی زما عزتمندو نن تا تا هغه کتاب کم چې تورات او زبور و کم چې انجیل و هغه تا ته په اصلي شکل کې نه ملاویږي نن د قرآن هغه یو هغه قرآن دی چې زمونږ آخري کتاب دی او زمونږ په آخري پیغمبر باندې نازل شوی دی هغه قرآن مجید دی دا لوی شان والا کتاب دی لوی عظمت والا کتاب دی لوی کمال والا کتاب دی لوی معال والا کتاب دی زما عزتمندو دا قرآن چې چا راخیستی دی دا قرآن چې چا کلاو کړی دی هغه الله بره بوتلی دی چا چې دې قرآن سره بې حرمتي کړې ده دې قرآن بې دبي کړې ده هغه الله د ځمکې نه لاندې بوتلی دی هغه الله مخ په وړاندې نه دی بوتلی زما عزتمندو نن چې دا علما وینئ دا د قرآن برکت دی نن چې دا تورو سپینو پګړو والا وینئ دا د کلام برکت دی د دې حافظ جمله یو لویه مرتبه ده کله چې پل د صراط باندې یو حافظ او یو شهید روان شي کله چې په پل د صراط باندې دوی روان شي الله پاک به دې حافظ ته وایي وای ادرېږا دوی شهید ته به م وایي ته م ادرېږا کله چې دوی ته وایي ادرېږئ هغوی به ور تپوس وکړي الله دا یو فرښتې به ورته وایي یو حافظ دی بل شهید دی الله پاک به ورته وایي دوی شهید ته ووایه زه ته لاړه شه جنت ته دا حافظ ته به ووایي دغه طالب ته به ووایي دا عالم ته به ووایي وای به ای حافظه ای طالبه ای طالب علما ته ودرېږه پل صراط نه مخ ته وړاندې ما وړه ځان سره تش ما وړه لاړ شه ستاسو په مچم ګاون کې ستاسو په ګلۍ کې ستا مرګري لاړ شه ستا د کلي خلک د ګناهونو هغه خیر ور باندې لګېدلی دي لاړ شه د هغوی سفارس وکړه بیا وروسته لاړ شه جنت ته هغوی هم ځان سره جنت ته بوځه او پل د صراط هغه ډډې ولاړ دي د روتو کوشش یې نشته دی د ګناهونو د وجې نه د پل د صراط په هغه پل باندې نشي راښتلی لاړ شه هغوی ځان سره روان کا بیا وروسته لاړ شه جنت ته د هغوی سره لاړ شه جنت ته زما عزتمندو دا هغه لوی کتاب دی زما عزتمندو کله چې دغه شهید او دغه شهید روان شي کله چې جنت ته لاړ شي جنت کې به دا به دومره مزو او چرچو باندې سروي ځکه دا حافظ دی او قبر کې به ورته د ده عمجن دغه رنګه د بدن به محفوظ وي زما عزتمندو دا د قرآن برکت دی زما عزتمندو قرآن هغه لوی کتاب دی چې قرآن هغه لوی کتاب دی الله پاک فرمایي
زما عزت مند چا چې قران را وچت کلو هاغه بز وچت کما زکه تاسو د علماء نه العلماء ورثه الانبياء نبي عليه الصلاه والسلام فرمای دا علماء چې دي دا زما وارثان دي او دانن د علماء برکت ده چې دا زمنګ او تاسو ته دا ورین قران او خی او زمنګ بچي دا حافظان او عالمان کی او بیا منګل شفارسی کوي زما عزت مندو دا خلق دي زما عزت مندو نن خلق فدي مدرسو پسرا خست دا يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم ندي دائره ددا چې مدرسې ختم کو جماعتونه ختم کو حنقاون ته تعالی هو هو او ان شاء الله ان شاء الله څو پورې اتور پګړو والا جون دي بچا پلارم ختم نکي ان شاء الله.